ارګ د قتل او ترور پر مټ غواړي بهرنیان له تګ څخه راوګرځوي. په داسې حال کې چې په پلازمینه کابل او نورو ولایتونو کې د ټولنې د مطرح وګړو او فعالانو د ترور لړۍ تیزه شوې او مسؤلیت هم څوک نه اخلي. طالبان وایي دا ډول کړنې د ارګ چارواکو د خپل واک د دوام او په هیواد کې د بهرنیو ځواکونو د تم کولو په موخه پیل کړي دي. د طالبانو له رسمي ادرس څخه د ورځې خبره تر نامه لاندې خپره شوې تبصره کې راغلي چې په دې وروستیو کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې د خبریالانو او فعالانو د مرموزو قتلونو نه توجیه کېدونکې لړۍ ګرمه شوې چې په ظاهره یې هیڅوک هم مسؤلیت نه اخلي. تبصره کې وړاندې راغلی چې ارګ د دې ډول کړنو ګوته طالبانو ته نیسي، خو د طالبانو له قوله دوی په تیرو 19 کلونو کې هیڅ خبریال او فعال ونه واژه او اوس څنګه کېدای شي چې یو دم په دې خپله پالیسۍ کې دومره ژور بدلون راولي او داسې کړنو ته مخه کړي. د طالبانو د تبصرې په بنسټ د سولې د خبرو له هیواده د بهرنیو ځواکونو د وتلو د لړۍ په دوام دا ډول کړنې د ارګ د چارواکو کار دی او له همدې لارې غواړي نړیوالو ته د افغانستان وضعیت له کنټروله وتونکی ښکاره کړي او په دې توګه بهرنیان په افغانستان کې تم کړي. د غرازې په ښارونو کې د قتل او ترور لوبه هم ګرمه کړې ده تر څو نړیوالو ته وښیي چې د افغانستان وضعیت له کنټروله وتونکی دی او نه ښایي چې خارجي ځواکونه له پلان سره سم له افغانستان څخه ووځي. طالبانو د دې ترڅنګ د مرموزو قتلونو او ترورونو د څېړنو غوښتنه کړې تر څو د دې په خبره د دې ډول پیښو عاملین ملت ته څرګند شي. د طالبانو پورتنی موقف داسې مهال دی چې په دې وروستیو کې د ژورنالستانو او فعالانو د ترور لړۍ ګرمه شوې ده او په کمه موده کې ګڼ کسان ترور کړل شوي دي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم د ترورونو روانه لړۍ ته په اشارې ویلي چې دا ډول کړنې د سولې بهیر زیانمنوي او ژر باید مذاکراتي ټیمونه د اوربند او سیاسي جوړجاړي په تړاو هوکړې ته ورسیږي.